کړی دي جی دا سپاو دي دا لګد نه سیوال او دا نیم ګد نه لګ ډیر دي دا پړی ما لاس کې دا سیونی ولا او دا به دې سرونه دې سر مې دلته راوړو دې دلته او دې وسر دلته او زولا خپل اشاره ورکوما او دا پړی به چکن دي دا به اوس په یو سایز کې راشي بغیر تاسو ته زه وښایم دا یو پړی دا دوا او دا درې اوس واپس همدا پړی دې سر دلته د دې دلته او د دې او دلته او هغه اشاره ولا بیا ورکوما بیا وګوره जी चेनक दे आम चेनक दादी دا دې کلر کې وګورې لاړې دا د دې چې نک نه دې کلر کې د دې نه کینا لکا دې کلر کې دا ویوی چونکی گرانی دا نو دمو دا پروما دکا پا دی با گزارا کو دا تاخی دیجی دا اے مګور زما مو ژوند تاسو ودا وګورئ چې زه نه کته واپس آړو ما ساده کونتارا پاسی Gracias.
سره گزاره نه کیږي نو دا یو بلب دی ¿Qué? Pasó.